منیجمنت کې دا وایي چې دا درې شربت سرتوتد پروژې اهداف دي چې د کابل ښاروالۍ د کار ساتنې او مراقبت ریاست له فني او تخنیکي کارکوونکو سره د پروژې د مدیریت او کنټرول تر نامه لاندې 15 ورځنی ورکشاپ د کابل ښاروالۍ د ودانیزو چارو د مرستیال انجینر عامر زمرکی اثر له لوري د تصدیق پاڼو په ویشلو پای ته ورسېد. د ودانیزو چارو د مرستیال له لوري په یاد ورکشاپ کې وړاندې شوي مواد خورا ارزښتناک وبلل شول او ټینګار یې وکړ چې د کابل ښاروالۍ فني او مسلکي کارکوونکي باید د ټولګټو او زیربنایي پروژو په پلي کولو کې له مسلکي معیارونو څخه کار واخلي. دغسې ورکشاپونه او دغسې سیمینارونه یو ادارې ته ډېر اړین او مهم وي، خصوصا داسې یو اداره چې هغه یو تخنیکي اداره وي او مسلکي اداره وي، نو دا ډېر مؤثر تمامېږي. نو انشاءالله موږ به دغې ته کوشش کوو او توجه به کوو چې په همدغه سلسله نور دغسې سیمینارونه ترتیب کړو تر څو زموږ د انجینرانو هغه ظرفیت لوړ شي، زموږ پروژې په ښه توګه سرته ورسېږي. نوموړي زیاته کړه چې صداقت او رښتینولي هم په مسلک کې یو منل شوی اصل دی او باید په کارونو کې خیانت ترسره نه شي. ښاغلي اثر د پروژو د کیفیت په اړه ډاډ څرګند کړ. ویل چې اوسمهال زیربنایي په ځانګړې توګه د سړک جوړونې پروژې په کابل ښار کې په ښه کیفیت پلي کیږي او په هغه کې نړیوال معیارونه په نظر کې نیول کیږي. ورته مهال د ښاري زیربناوو د پروژو پروګرامونو د تنظیم او د کار ساتنې او مراقبت ریاست رئیسانو او انجینرانو ژمنه وکړه چې د پروژو په پلي کولو کې به منل شوي معیارونه په پام کې نیسي او په پوره رښتینولۍ به خپلې دندې پر مخ وړي.